څراغ چې بل شي بیا به مړ شي، څراغ چې بل شي بیا به مړ شي، زړه چې مئین شي همیشه لمبي کوي نه. سلامونه په دې هیله چې روغ جوړ به تاسو راتیا ستې تاسو چکر خبرونه د شمشاد نړیوال تلویزیون نه ګوري. د لارې انځورونه هم لیدلی وی او دا زلداس ولایت راغلی ما چتل تر نه د نام نه یو غګون راپورته کیږي. سویل لودیسته هلمند ته راغلی ما د قندهار نه د خواته راغله لم غواړم چې تاسو ته د ځوانانو خوښۍ او احساسات ولولي او د دې شور ولولي له هلمند څخه وښیمه تاسو د چکر سره اوسېږي او د چکر خپرونې او څه خوند واخلي. دم ګړی بس د هلمند ښار کې ما چې دغه چوک د سولې یا مرغۍ په نوم باندې یادیږي تاسو موږ ملتیا وکړي او د چکر خپرونه خوند واخلي. ګلونو لکه څنګه چې د خبرونې پیل اناونس کې مې ویلې ښکلي هلمند کې ما د خپل او ولالۍ ځوانانو سره دم ګړۍ ښار او بازار کې ما د دې نه وروسته بس ورځمه چکر ځایونو ته پارکونو ته دم ګړۍ سیمیټي چوک کې ما دلته بس د دوکانونو ته چراغ لنم چوغکو دی ورته چوغکی وایي موږ او تاسې ورته مرغۍ وایو چې دلته مرغۍ خرڅېږي بیلابیلې مرغۍ دي نو نه پوهېږم چې دا څو ډوله مرغان لري مرغۍ لري ډېر زیات غږونه خو تاسو واورئ ما ته هم ډېر زیات خوند راکوي دا چوغکو سره هلمندیان ډېره زیاته لیوالتیا لري. سلام دواړه ستړی مشي ته ستړی مشي ستاسو زما نوم عزت الله. عزت الله دره ته چې وخت ژوند څنګه تیریږي بس هلمند کې هوا څنګه ده وضعیت څنګه دی؟ الله شاد شکر ژوند شپه خیر سره تیریږي. نمان تاج والا تو چان جی سادا تو چان جی کچر تو چان جی او تو چان میچو کما کوي دام ژانی سو د نور زا کو سره ورو پچ چان را تخته یا یا رانی سو رانی تخته نه یا تخته دل چیرې دل ته فوس وخت دا پهلوان ډیر چابک او چالاک را تخکاری دی لکه چې را تخته کڅنګ یا مې را تخته په لاندې سي کمی او دی نو ولې تر اوسه پورې یا د اوس خو نه دی نو یا کسر ډوډۍ خوړل ته تا پرې ځان نه کې پهلوان کړي دا څنګه الله خبرې دي اوس مننه کوم تاسو ته خو وختونه غواړم چکر خبرونه مو ککل شمشان نه لیدلی وی ولا ګورم یا شفانه تر کې چکر خبرونه خلا اوسې موږ هم د ځل راغلی یو بس خکولي ولایت سویل لودیست هغه هم هلمند غواړو چې تاسو خوخه یو احساسات ایوال والو ته وخیو د تاسو نه بلګي خسته زم زمي شعر او شاعري او څه به اوسې خیر وس جاري سم دا ځوان مې درته وای دا پهلوان مې راته وای دا پهلوان ډیر شسته غږم لري فکر دی ډیر کده مرغانو نه غونه یې ذکر دی دا مرغانو ته کله نه کله سندره زمزمه کوي و ولینا کومه سندره ورته زمزمه کې اگر ته لګره زمزمه کې خپ ترانو کې هلمندې لهجه کې چې تری خوان و هلمند او غزل لغه و ته زمزمه غزل دې دلته ډیرې ځوانان هم د قنداریانو غوندي بس غزل یاوري نو بس ته راته او شسته غزل زمزمه کې چې مونږ ترې نه خوان وخت لمیره باندې ستای دې پتنګ زما روه زما ژوند د سول کور سه زما ګران هلمند د سول کور سه ها جار شو کور د ورور یو د وفای شکلی جنت دې دنیا یې د ګلو هر سه در دې شاو در قربان د سول کور سه زما ګران هلمند د سول کور سه بس هم زمرو وای جار د شمه پهلوان الله دې سول و من را ولي چې بس بس د ژوند خوندونه و امين سول بس شفان کیو مانه نه کوم تاسو خو وختونه غواړم بس خوشاله شوم چې مې لیدلی خو مورس خو بدر نه کوم مرغي د سې چوغا کني یالي کی د قفس نه یا دا اوس نه نه تا نه څنګه نه نه یا را دا شي پیښې دي چې زیاتې بتللې زیاتې بمري خو بیا هم ورته جړلې یا جړ نو نه دا کسي ور سره ستا جړا نه سره جړلې شکه سیدا بس سندرا به پهلوان ته ډالې کوم ځکه اخیرا ته زمزمه وکړه خو تا دې هم ډالې کوم زه خیر وسه تا هم ډالې ده خیر د چا سندرا دي خوخيږي نه حبیب الله شباب سندرا ده حبیب الله شباب دی او بل سندرغاړي راته وې
لاس تاسو خوشاله غراته په خو خبرته او خپل سره علیکم خوشاله شو لمه تاسو خ کارونه او په کارونو کې بارل توغونه غواړم خیر وس اوس غواړم یو دانه توتی لزان سره کابل ته وسم د څنګه چل کیږي پر دواړو سترګو ته څه کرامات لري وا اسه د کامرې مخ کې فل فل بغیره فل بغیره نه یار لې نه سم بیا نه غواړم د مرغیو شور او احساسات او د دې په څنګه کې د هلمندیانو سره د خبرونه سپتول د ځان ته خون کوي مدام غړي د هلمند خارو بازار کې ما دي ته بس چوکي سیمټي د چغوکو بازار وي چې دلته بس لري داسې مرغۍ خرڅيږي چې موږ تاسو ورته مرغان وي د دې انزورونه به مهم لیدلې وي ورسره دغه زما بس د دې چکر زینو ته هلته به هم د ځوانانو خوخي وي سسات او صدرخيمه خو ورزو وس هم یو کلی سره ورسره دغه لا چکر سره وسیږي او هلمند ګوري ترې خوان واخلې سولی کورسه چې در تر از شین خالی بیا لاس یا بند Yeah.
دوستانو بس دا هغه سیمه هغه لار ده چې دغه لار تاسو ګوري د سویل لودیسته هرات نیمروز فراه خواته ورغلی ده او دمګړې چې زه ولاړې ما دغه ګریشک په دولاره باندې مشهور ده چې دغه خواته لار بس هلمند او ګریشک ته تللی ده نو دلته د سربازان ورونه ګورم زما سرباز یار بس د وطن زماریان دلته وینم چې دی ولاړ دي سره خبرې اترې کوم چې دی واخ ژوند څنګه دلته تیریږي او څنګه دی وظیفې دندې دلته څنګه دي ټول ستړي مشي ته ستړي مشي تاسو زما نوم سجاد ده کنال ولایت ما دلته مې وظیفه ده بریدمل مې بریدمل سردار ته وایي چې وظیفه دلته څنګه ده واخ ژوند څنګه تیریږي او دا سیمه د ګریشک په نوم باندې یادېږي او شکر دا دورای په نوم یادېږي دورای سنگینم دلته نږدې ورته ده چې قندار تلار تللی دي چې لشکرګاه تلار تللی دا هغه لار ده چې یو خواته بس هرات او نیمروز او فراه ته تللی ده او دا ګریشک لمن خواته بله همدغسې ده او دلته وظیفه څنګه تیریږي د یارانو ملګرو سره همسنګرانو سره والا شکر دی ښه ټول خوشحال دی ښه په شوق باندې وظیفه کوي څه مشکل نشته دی شکر ښه په شوق راغلی ته سړی مشې ستاسو نوم ما نوم حکمت الله کوم ولایت دی ننګرهار ولایت د ننګرهار ولایت دی دلته وظیفه اجرا کوي رو هلمند کې وظیفه اجرا کو څنګه دا وظیفه دلته څنګه دا په هلمند کې تیریږي وس خسور کې او بالکل مزید نو او خسات ته تیر دی خسور څنګه راوتی وي د خپل کاند کې او سره کې چک مندر راوتی وي سره کوم چک وس بیرته وس کاند کې برګش کو بیرته بس کاند کې برګش کو ډیر ښه نو په یو کاند کې څو ملګری څو دوستان څو یاران در سره وي په دې ګاډي کې څو نه پاره ناست والا گاڑی کې خو دوه موټر راغلی و دی لیدل خپل چې یو مخ یو رسته ده شپږ نه پر پکې راځو دلته چیک لرو سبا یې راوځو تر لاس بجو پورې چې کی سړک اما غا وس خلاصو سړکونه چې کوم من گزاري دی دا خبرې دي نو پکې خډیر خډیر زه ته مننه کوم چکر خبرونه د کچیر ته مو د شمشاد نه لیدلی او شمشاد نه او خبرونه مو لیدلی به درز درز لیدلې نو ته تعقیب او ما تعقیب کړم مينم لري په جان دی او نو دا چې سربازان یې ستاسو موږ ویاړ استي تاسو دلته ولاړ سې شپې ورځې تیروي یو وخت ژوند بس په خطر کې غکړې دی او خلکو لپاره کړه انداسې دا نو لدا سونه بلګي خېسته زمزمي او ورو لګي سندري بو او ټوکې ټکالې بو او او والا هو ور چار انده پښتنه کله وای چې سندر راته وای راته نه راځي والا ول نه مې دا کیسه خو نن به موږ تا وګورو چې تل کولې شي او کله هڅې بیا چرته وای ما په دې درته غو کې مال په تو خو به هم یو څه وای شه ویل چې شه شیر شیر ټوکا ټکال څه خو به یې والا کې را یاد درته یار رر لخوا به هم وای کنه غ سندره و یار مې 2 میلیون دو سر باندې راشه ورته ځانو چې تل تا وګورو دا سلا سره مرخته شته دا سلام وګورو کڅنګ خلک و نه ډار کې راته نه نه به ډاری د دې سره غب شپ ټو کې ټکالې لګوي تسړی مشه ستاسو نو خی شکر نوم دې څه ده نوم عبدالمالک مالک شاه ته خپل کوم ولایت زه خپل د ننګرهار ولایت يم ننګرهار ولایت کله چې وظیفه شرکت څومره تری خواند ولاس بس خو خوان کې خوان ته اخلو وړ ما چې لتا سونه لګي خسته زم زمې ټوکې ټکالي یو څو اور مزه کچې دا سربازان رونه چې دي دا سندرو سره مینه لري او سندري اوري کڅنګ بالکل صحیح او بس هر سندره چې دي زده لګر اتا وای او سندر بده ته وایم مې پتا شي بس ورته لګ چک چکو کوي زه خیر دا به وای پلا روان دے ہر قدم ڈک دناز دے یار می دملی ورد سرباز دے ور سرا مینا لرا یار واقع چ ہر قدم بس دناز ڈکیا بالکل وطن بانی بس مین سڑے بالکل تیرے سے تھا مننا کو متا سٹ بس د چا سندر ڈالی کما کھ وقتو نہ کھ وظیفہ در تغوان من تا یو د کرم خان یو نو گانا راغلی کرم خان گانا راغلی د نو چی کما گانا را امدل نمونه چلګول کرن خان سندره کوا هغه کنه یو خسته سندره ورته ډالې کوم سندره موږ ډالې کوم کرن خان نو کزه چیرته وغواړم بس سرباش م څومره وخت به دا سربازی وکړم ان شاء الله هیڅ مشکل نشي معیاري دا نه یاري دې مننه مینه نه دی ولا خو خدای دې ولا مرا ولا زنه ته نو ان شاء الله تاسو ته وختونه غواړم مې شپه دنده کې کامیاب اوسئ خوشاله شولم ډیر زړه کوم خان سلامات چوند خوشاله زره بخیر لاړ خو وظیفه درته غواړم خدای پامن ترمن دوستانو دا د وطن ګلونه او ګلونه او د دې پڅنګ کې ویاړونه شیران دي دا هغه کسان دي چې دا وطن تل ساتلې دي او دا وطن به ساتي دلته مې دی ولې دل بس د سره راخته شول خبرې اترې مې وکړلې نو وخت ماته هم ډیر زیات خوند را کوزه کچې دی خوخه او احساسات مې ولې دل دلته کسه سندره وخته د کرن خان کاغه وغه ورته ډالې کې کنه یو بل سندره او تاسو هلمند ګوري یو د هلمند غسیونه یو څه خوند وخت
قسم وطن ای مادر از طاقت تحقیر خسته، وطن ای شه چنار از شمال جهل بشکسته، بعد صد هزاران سال علمهای تو بر یادم رسن، فریاد خواهم کرد. وطن با نام تو، با ننگ تو، با عشق مجروح نبرد تو، جای عاشقان غره مرگ و شیر مرد تو، بنای شهرت و شأن تو را دنیا خواهم کرد، تو را آباد خواهم کرد. به گنج گوهر وار پاکی زد، به جانت به جانت به جانت قسم، به هر برگ سرخ گل لالت، به آرمان خوش خفتگان هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. د ځوانانو مازیګری د دې خوښۍ او احساسات او داسې شین چایونه هغه هم بس په هلمند ولایت کې ه دې ته وایي خوندونه او دې ته وایي بنډارونه. هلمندیان چې دي زیاتره بس دا شین چای ورسره ډېره زیاته لګیږي، طبیعت یې ورسره جوړ وي. نو د ښار نه راووتلم، دا د ناوې ولسوالۍ سرک و او دمګړۍ دا د ناوې سرک په خوا ته دغه پارک دی چې دلته هم ډېری ځوانان د چکرو د بنډار لپاره راځي. پهلوانو دا بل ناستو ډېر زیات خفه و، نه پوهېږم چې تنا دا چای راوختي دي که نور ششته دي، غرمې ډوډۍ خوړلې تر دې دم پورې، که نه دا سړی چې ډېر زیات خفه وي، د زیاتره د لوږه وي یا نور خفګان هم وي پکې، خو د دوی څخه به خبرې اترې وکړو او وبه وګورو چې دوی څنګه خفه دي. سلام دواړه ستړي مشي، ستاسو نوم؟ سلام و ټولو ته. زما نوم سید افتخار حسین دی، د هلمند ولایت اوسیدونکی یم. حسین جانه، دا راته ووایه چې څنګه خفه وې؟ دې تریخ چیته خفه وې کابل څه حساب وکړه؟ تر اوسه پورې مو غرمې ډوډۍ نه ده خوړلې. یا غرمې ډوډۍ مو خوړلې دی، خو څه شي نوش جان کړي؟ غرمې ډوډۍ مو روش و، روش خوړلې، هغه هم په بوره کې. یا دغه ساده و، روش بالکل. تاسو ته مې شې ساسو مننه کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. پرویز نورزی یم، د هلمند ولایت یو تن اوسیدونکی. پرویز جانه، بس تل هم داسې عجزه که کله چکر و بنډار ته راوځې، داسې راوځي عجزه کینې که څه؟ بس نو طبیعتونه فرق کوي، نو زه و افتخار جان یو، زموږ طبیعت دغسې سر لګیږي. جان ډېر ښه، ډېر ښه. نو دا راته وایه چې هلمند کې هوا څنګه ده او څنګه دي مازیګری ماښامي کې دي پارک ته راووتلی؟ دلته خو ډېر ښه د ګلانو بوټي دي، کوم ګل دې ډېر زیات خوښیږي پکې؟ ولا دلته خو نه هوا ورځ په ورځ خیږي، ځکه چې یا د ژمی را روان دی بالکل، او خود موږ هم دا د یخ پسې بیخي مړی یو، ځکه چې د دې هلمند هوا هم ډېره ګرمه ده. ډېر خوشحاله یو، نو بس مازیګر راوځو دلته تفریح لپاره. ځوانانو ګلانو سره خو دونه عادت نه، اوس وخت دا ترو دی. او ته څنګه؟ والله دا سور ګل مې ښه خوښېږي. سور ګل خو د عاشقۍ ګل وي، عاشقۍ دې مخه کړې ده؟ یا والله تر نه دې دا کړې؟ او یا عاشق نه هم تر اوسه. او نور څوک هم در باندې عاشق نه دي؟ یا نه دي.
نو دا کڅو در باندې عاشق وي دا به څنګه ولا نو تر اوسه پورې بیا ولا زنه په خبر نو چلی نو شین چه په دې مازیګری کې واقع چې دلته ډیر زیات ځوانان خوښوي او سکی ډیر زیات مننه کوم خوشاله شوم چې کار خبرونه ګوري شم او همیشه ګور ډیر خوندور پروګرام دی ځوانان د فارغ خاص پرې هم ژوند لري نو منګم بس د کابل جان راغلی هلمند ته غواړو چې دلته د ځوانان خوښي دوستانو هیوادوالو ته مسافر رونو ته شرغ لاس هو مننه لتا سونه به غزل مزل شیرونه ټوکی ټکالی او د دې پسند کې او سندرې زمزمه کڅنګ اوس چې پاره مو وس رسی راغبو که تاسو وس په کمیو باندې رسیږي دا قنداریان چې دی هلمندیان چې دی د غزل سره ډیره زیات لیوالتیا لري سندری اوري او سندری هم ډیره خوږی زمزمه کوي ل تاسو نه مازیګرې دی لګه غزل زمزمه یو شی به واورو څه وته بالکل و شاید غزل هم شاید برای باید واورو او زمزمه وکړو خیر نو څنګه چل کیږي پرویز جان زما د افتخار جان په فرمایش یو دانه زمزمه وکم هغه مین دی دی اوه څومره خوان به وکي بڑا خوان کرتا ہے هله کوم هله کوم فرید مقصد هغه دوستان چې ما ویني او بخښي بیا هم که از ما څخه غلطه شیر غلط ویل کیږي هماری غزل ہے تصور تمہارا تمہارے بنا اپنا جینا گوارا ہمارے غزل ہے تصور تمہارا تمہارے بنا اپنا جینا گوارا تمہیں یوں ہی چاہیں گے تمہیں یوں ہی چاہیں گے جب تک ہے دم بہت پیار کرتے ہیں تم کو سنم بہت پیار کرتے ہیں تم کو سنم قسم چاہ لے لو قسم چاہ لے لو خدا کی قسم بہت پیار کرتے ہیں تم کو سنم وای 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 جاشن پرویز جان لک چک چک ہو تو کنیا غزل ام درتا ہو ویلی وای بہت پیار چی بہت پیار کرتا ہے تم کو سنم تم کو سنم یار تا سر ډیر مین لرما بالکل بالکل دې سره مین لري ک خپل معشوقې سرچی نه معشوق معشوقا به چې هم لږ وخت خپل ملګری سره ډیر مین لرما ش ډیر ش ډیر ش لتان بچاورم از ما ملګری پرویز خان خو زمزمه کول نو بس دغه سه دې سره فوري نو خوراک هم بیاندې سی اول وخت دی تور کې خپل پرام لکه یا اول دی تور کو هغه شوال د ملګری اختیا و انداز خبره ده نو تر اوسه خو زه د سره ورته نه تل نو به ګور پاینده کی راته کو وختونه کما زیګره خ بندر د تغواړ ماغه هم بس په هلمند ولای کې خوشاله شولم د چا سندره تړلې کوم سندری خو ډیر د جاوید امرخیل یو خوندور سندری ډیر بشي امرخیل سی یو خولي سندره ورته ډالی کوم بس تاسو ته وختونه خو بندر غواړم ډیر زیات خوشاله شولم خدای مار کله راواله د هلمند ولایت خدای مار کله راواله دوستان ور به شو په ګډه سره د امرخیل سی په سندره وګورئ زه به هم لږ زره بس دی شین چاین یو څه خوند واخلم بسم الله تعالی ته بده بده موږ ورته صبر چې زه یو ګټ وس کوم چې ډیر خوند راته راکو تاسو سندره وګورئ نفرت دې ورک شي مننه که زندګي جوړوم نن یې لاسه
تاسو ته ښه راغلاست مې بس دغه ښکلی پارک تاسو چې ګوري دا د هلمند ښار نه یو څه راښکته دی. دلته هم ډېری ځوانان دي مازیګری ماښامي کې راوځي ورو ورو نو ماښامۍ کېږي. دوی سره به خبرې اترې وکړم چې څنګه داسې تنا تنا روان خپل منځ کې خبرې هم نه کولې. خدای خیر کې سلام سړی وعلیکم السلام. نوم یې قدرتا دی وروره. قدرت الله جانه د هلمند کوم ځي؟ د هلمند ولایت نشراج ولسوالۍ. دلته څنګه راغلې؟ په چکر راغلې؟ دلته تفریح راغلې ملګرو سره. ملګرو سره دې سره خو دې خبرې هم نه کولې لکه په زور یې چې راوړې. خپه به یې؟ خپه نه یې؟ نه نه خپه. لږ زره وخانده چې زه پوه شم خپه نه یې. خبر نه کولی څه پلان هم نو چیرته ځای د چکر او د بنډار لپاره د دې پارک نه چوتلی کوم بل خواته دغه سپ منظر راوتلی پکښې ګرځېدلم او چې لږ وګرځو پکښې دا پارک باسې وګرځو. عکسونه مو نه غستل؟ عکسونه مو نه دي. څنګه عکسونه سره لیوالتیا لري؟ بالکل هو لږ عکسونه سره لیوالتیا لري. سلفي عکسونه اخلي که داسې ساده؟ هم ساده اخلم سلفي اخلم. ډېر ښه ډېر ښه. نو کله چې چکر و بنډار ته اوسې د ملګرو سره لوبې ټنګ ټکور څه کوې؟ هر څه کوو. هم ټوکې کوو هم بیتونه سره وایي. وای وای بیتونه ورسره وایي؟ بالکل هو. ځوانان زما په کار دي نو بیتونه ورسره وایي؟ او بیتونه. نو تاسو به اوس راته داسې چلو کوئ چې یو څو دانې ښکلي ښکلي بیتونه به ووایي چې یو څه ترې کچا جنگ کړی مال وي حرام که حلال وي دغه خلکو عزت کې چرکړی د بل کور وي وژلی خپل ورور وي چې نه لري لوټونه د سره شنه کاغذونه هغه خلک به نه شمېري قطار کې د سیلانو ژوند سختې لپاره نو همدغه هغه بیتونه دي چې یو څه پند پکې پروت دی. بالکل همداسې دا به لږه زمزمه راته وکړي او غزل. بالکل صحیح. له تا نه به داسې چلو کړو چې یو ښایسته سندره به درنه واورو. یو څو دانې غزل یې راته ووایه او هر سندره چې دي زده یې لږې زمزمه کړه. دا سندره خو مو ولاکه زده یې خو نشم کولی چې فکر وکړه. ښایي دغه بیتونه راته ووایه په ترانم کې ووایه. صحیح ده. ما خو نه دي زده خو د ملګری به درته زمزمه کړي. روزی به دې راته زمزمه. خاله بچانو پته یې هر څه راړولي دي. فکر کوم چې د اندې ملګرو قات کې ته لږ زره ټوکی د سندرو سره مینه لري. بس د نغمې په واسه کې مغزلي خوخیږي او دغه زمزمه به نه توکم. واخه په ترانم کې هلمندۍ لهجه کې قنداري لهجه کې راته وي. الله پر مینه کې د ځواني خو به زره زره يم بس هم دومره نورې پاتې شو. نه زده خو مې دا خو نور نه درته وایم هغه به تاسو راته نشر کوي. دا سندره یې نشر کوي؟ دا سندره راته نشر کوي. بس دا سندره به ورته نشر کړم. تاسو ته ښه وختونه او ښه چکر ښه ماښامې په هلمند. رنګینه مازیګری او ماښامې په هلمند کې د ښکلو او ګلالیو ځوانانو سره هلمندیانو سره واقعت چې دلته بس داسې ښکلي ځوانان هم پیدا کېږي چې چکر او بنډار سره ډېره زیاته لیوالتیا لري. بس راوځي دې ماښامي مازیګری کې څو بیتونه راته وویلي او د ښاپېرۍ نغمې سندره یې زمزمه کړله او همدا سندره یې وغوښتله. بس همدا به ورته ډالۍ کړو. ورځو په ګډه سره سندره ګورو. وروسته هغې چکر مه هېروئ. چکر خپرونې سره اوسېږي. هلمند ولایت وګورئ.
به هم تاسو ته ښه راغلاست. تاسو شکر خپرونه په ښکلي ولایت کې هلمند کې ګورئ. دا د هلمند سیند دی چې تاسو به یې هرومرو نوم اورېدلی وي، خو اوس پکې اوبه یو څه کمې دي. دلته به ځوانان دي ماښامي کې راځي، دلته کښېني، دغه اوبو سره خپل غمونه شریکوي. غمونه نه، یو څه خوندونه اخلي دي ځینه. نه پوهېږم چې دا ځوان څنګه د مینې محبت پرې څه غمونه راغلي دي که نور څه خبره ده. دا څنګه دي سیند ته پناه راوړې؟ دې سره به خبرې وکړو. سلام، نوم دي؟ نوم یې احمد. احمد ګله، دلته څنګه راغلی؟ دلته دغه د پار راغلی یم چې مازیګری ټیم و. نن مې ویل چې د واده ورځ و. د واده ورځ و احمد خان؟ نن مې واده و. نه مړه، رښتیا ګپ خو بل لګې. نن مې واده و. دلته وګورم دا زر ورک شته شیان کنه. اوه، دا خو رښتیا وي دوستانو کنه. دا واده ورځ دی مبارک. باندې خدای سلامت. واده ورځ په خیر دی. نن مې داسې په خیر. څنګه راوتې؟ بس دردونه غمونه وکاسې بس د خوشحالۍ څخه راوتلم. خوشحالۍ څخه؟ طبیعت مې رسته کوي. غوښتل دي چې د خپله خوشحالۍ د اوبو سره شریک. د اوبو سره، د شنو شنو درختو سره، هغه هم د هلمند ښکلي سیند سره. د هلمند اوبه پکې اوس ډېرې کمې شوې دي. دا ولې؟ ډېر په خوابده یم. ډېرپکېمونږ هم ډېر زیات د دې لپاره راغلو چې دا اوبه هم کمې شوې دي. خو خیر، پناه راغلی که نور ملګري یا یو دریا نفر څلور کس انډیوالان سره دی. واده یو ځای کړی دی کنه؟ یا یو ځای نه، دغه یو نفر واده پشکې کړی دی. دوه نفرونه دی نور مجردان دي زموږ. یک دانه، یو دانه پشکې سرباز دی. ډېر ښه، ډېر ښه سرباز دی. د وطن پال کډېر مخالط شار دی. ملګرو سره چې کله راوځي ټپې لنډۍ، ځکه ستا واده ورځ وه، له تا نه به څه واورو دي خوښۍ؟ څنګه ټپې ووایم خو نن د واده ورځ. نن به د خوشحالۍ نه ځان په دې هلمند اوبو سیند کې غورځی. دا کار باندې کې ته به راته لږې زمزمې، یو څو ټپې لنډۍ به راته وایې. څنګه ټپې کوم؟ بس هره ټپې چې دي زده، بس قندارۍ او هلمندۍ لهجه کې راته وایې. زما یادیږي د ځوانانو بنډارونه، اے زما یادیږي د ځوانانو بنډارونه، درځه چې ولاړسو د لښکرګا وکوسیلونه، درځه چې ولاړسو د لښکرګا وکوسیلونه، اے زما یادیږي د ځوانانو بنډارونه، اے زما یادیږي د ځوانانو بنډارونه، درځه چې ولاړسو د لښکرګا وکوسیلونه، نہ درزہ چولار تو دلش کر گا وہ کسینونا، درزہ چولار سو کلا بیستا، درزہ چولار سو کلا بیستا، وہ دورے بوکو ملایانو تاویزونا، دورے بوکو ملایانو تاویزونا، درزہ چولار تو دلش کر گا وہ کسینونا، درزہ چولار تو دلش کر گا وہ کسینونا، درزہ چولار سو گرم سیلتا، درځه چولار څو ګرم سیلته، او دوریا به وکو دا ولیانو زارتونه، اے دوریا به وکو دا ولیانو زارتونه، درځه چولار څو د لشکرګا وکوسیلونه، درځه چولار څو د لشکرګا وکوسیلونه. ډېره مننه، ډېره مننه. بیا هم په ویاړ لږ چک چک وکړي، ښایسته چک چک. دا ماښامې او دا د هلمند سیند پر ما باندې هم څونه سام پروت و. دا واده ورځ مې و تا په ما باندې غزل. هر څه ختم شوله، هر څه ختم. دا واده دې په مینه محبت کړی و؟ په مینه محبت مې کړی و. دا څه وې، پکې کامیاب شو؟ پکې کامیاب. دې پرې ټول ځرا لاس و، کامیاب شو. بس کوم وخت نه خوشاله شولم. د چا سندره ته ډالۍ کوم؟ کامرې خو وګوره سندره ته صادق ناراض سندره ته صادق ناراض کوا هغه کني یو مست سندره ورته ډالۍ کوم. تا ته ښه وختونه غواړم، او په دې هیله باندې یم چې همیشه د ژوند نه خوند واخلې او خوشحاله اوسېږې. تشکر مننه، تشکر. سلام، په خیر لاړ شي. احمد خان و هغه ځوان چې بس نن د واده ورځ و، واده ورځ بس په خیر سره تیره کړې ده، او دلته د هلمند سیند خوا ته راغلی په چکر او په بنډار باندې. زه پوهېږم د دې رسم و رواج دود دستور بیا داسې وي. ځوانانو سره راغلی دی، هغه هم غواړي چې خپله خوښي او احساسات د دې سیند سره شریکي. ښایسته غزل راته وویلې او ښکلې سندره یې وغوښتله. که چېرته هغه وغه کنه یو بله سندره به ورته ډالۍ کړو، خو سندره به ورته هرومرو ډالۍ کړو، ځکه چې دا نن پادشا و نو شا و شا داسې دی لکه پادشا. سندره ورته ډالۍ کړو. Hey, ha pata
تاسو نه یو دنیا مننه کوم چې تاسو زمنګ ملکیو کړل دیونه چکر خبرونه بس هلمند ولایت څخه واچ تاسو تم رند کړل او د هلمند ولایت دغه مرکزی ښار څخه چکم چکر زین او غم تاسو در وخدل او د هلمند یانو دغه خوخی احساسات مو تاسو در وخدل په دې هله باندې چې تاسو د خبرونه نه یو څه خوند غسیوی ځکه چې زمنګ هله او موخه تل انداز چې تاسو د ځوانانو چکر او د هغه خوخی احساسات در وخیو تر بل خبرونه چې بیا زدل سو صفه ستاسو درنه چوپړ تاسو رګم تاسو په مهربانه خدای سپارم تر بیا د خدای پامه.